أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. دې آیت مبارکه کې د يهودو او نصرانیانو پر رسالت د نبی آخر الزمان باندې شپږمه شبهه اعتراض او د هغوی بانه چې د ذکر کوي. دغه عیسایانو به دا اعتراض کولو چې تو عیسی علیه السلام ته بنده وې او ته خو مریم علیه السلام ته د الله تعالی بنده وې، حالان کې دا خو هغه د دوی بیادبي ده. دا د عیسی علیه السلام هم بیادبي وکړه او د هغه د مور هم، او ته پرشتو ته هم د الله تعالی بندګان وې، دا هم د پرشتو بیادبي ده، ځکه دا خو د الله تعالی هغه مقربین دي او عیسی علیه السلام د الله تعالی زوی دی. یهود به عزیر علیه السلام یادولو، عیسایانو به عیسی علیه السلام یادولو چې دا د الله تعالی زوی دی. او د الله تعالی زوی به ورته داسې نه وي لکه څنګه چې حقیقي زوی، دا هغوی هم نه منله، بلکې د هغوی د زوی نه مراد حکمي زوی، لکه کله چې یو سړی د چا ډیر زیات خوښي او د هغه سره د زوی په شانتې معامله کوي، نو دغه شانتې دوی وي چې دا عیسی علیه السلام دا د الله تعالی نازولی دی او د الله تعالی زوی دی. او یهودو به د عزیر علیه السلام متعلق داسې وي. نو دوی دا شبهه ظاهره کړله چې مونږ ستا د پیغمبرین انکار ځکه کوو چې تا د دې شخصیاتو بیادبي کړې ده، ستا په کتاب کې د دوی بیادبي ده، د دوی مرتبه اوچته ده او تا د دوی دپاره لاندې مرتبه بندگی دا د دوی دپاره ثابت کړې ده. نو دای جواب ذکر کوي، فرمای وقالو او دوی وای اتخذ الله ولدن چې نیولې دی الله تعالی زوی. نو یعنی څنګه چې هغه عزیزی مصر د یوسف علیه السلام په باره کې فرمایلو چې مونږ به دا خپل زوی ونسو، او دغه شانتې د فرعون ښځې د موسی علیه السلام په باره کې ویلو چې دا به مونږ خپل زوی جوړ کړو. نو دغه شانتې دوی وي چې الله تعالی زوی جوړ کړی دی عیسی علیه السلام لره. نو الله تعالی فرمایي سبحانه پاک ته هغه الله تعالی د الواد نه پاک ته، بل له بلکې د الله تعالی د پاره دی ما هغه څه فی السماوات چې په اسمانونو کې دي والارض او په ځمکه کې دي. یو خو وفرمیل چې الله تعالی د الواد نه او د دې رشتو نه د دې نه پاک دی، او بل فرمایي چې د الواد او رشتہ داریانې گاون دا خو
د انسان حاجتونه دي. د دې نه بغیر د انسان زندگی نه تیریږي. انسان خو محتاج دی. نو دته د گاون ضرورتي، دته د رور ضرورتي، دته د خور ضرورتي، د مور پلار ضرورتي، د انسان ته د ښځې او د الواد ضرورتي. بیا چې کله دی بوډای شي دغه الواد چې دی دا دغه پلار او مور خدمت کوي. نو انسان ته د دې ټولو شیزونو دې ټول ته د انسان محتاج دی او دته دې ضرورت دی. او الله تعالی چې دی نو هغه باندې خو نه بوډاوالی راځي او نه الله تعالی کې احتیاج دی. الله تعالی پاک دی. نو فرمایي چې الله تعالی پاک دی د احتیاج نه، د کمزورۍ نه، د حاجت نه. بل له بلکې د الله د پاره دی ما هغه څه فی السماوات چې په اسمانونو کې دی والارض او په ځمکه کې دی. ان انسان بوډا شي بیا وس دس نه لري نو الواد بیا د هغه خدمت کوي. نو فرمایي چې الله تعالی خو د ضعف نه، د کمزورۍ نه، د دې نه پاک دی. د الواد ضرورت خو دې دپاره راځي چې ستا دپاره څه ګټه وټه وکړي. نو الله تعالی ته د دې شیزونو ضرورت نشته. د الله په ملکیت کې خو د ځمکه او اسمانونو دا ټول د الله ملکیت دی. نو الله تعالی ته د الواد ضرورت نشته دی. واذا قضا امرا او د الله تعالی شان خدا دی چې کله الله تعالی د یو کار اراده وکړي فانما نو یقینا خبردار ده یقول وی له هغه کار ته کن شا فیکون نو هغه شي. ان انسان خو هغه محتاج دی. انسان باندې خو هغه احتیاج راځي نو هغه ته د الواد ضرورت وي. او الله تعالی ذات داسې ذات دی خو چې کله د یو کار اراده وکړي بس کن لفظ ویل دی او دا کن لفظ په ویلو سره چې اوشه بس هغه په وجود کې راځي. نو الله تعالی ته د الواد ضرورت نشته دی. وقالو او ویدوی اتخذ الله ولدا نیولې دی الله تعالی الواد سبحانه پاکی د دلرا بل لو بلکې د لپاره ما هغه سدي په سماوات چې په اسمانونو کې دي والارض او پزمکه کې دي کلون ټول له هغه ته قانتون فرمان برداری کوونکي دي. بدیع السماوات ناشنا پیدا کوونکی د اسمان دی والارض او د ځمکې دی. و اذا هر کله قضا چې فیصله وکړي امرا د یو کار فانما یقینا خبر دادا یقول وی له هغې ته کن شا فیکون نشي. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. پروردگار زموږ دا ناسته په خپل دربار کې قبول کړي. د دې ناستې د برکته موږ ته د قرآن پاک سمجھ بوج او د قرآن پاک محبت زموږ په سینو کې راولي. د مرګ نه مخکې موږ ته په دې باندې کامل عمل او ایمان را نصیب کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.